درانه کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق راج پښتو چینل خبري انډیس کې ستاسو کوربه او ستاسو په امر اړوند د مهمو خبرونو لنډیز. د بهرنیو چارو وزیر حاجي فتمر هیله څرګنده کړې چې د ترکیې ناسته په افغانستان کې د سیاسي جوړجاړي لپاره مثبته پایله ورکړې. د بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې نوموړي دا څرګندونې له خپل ترکي سیال مولید چاوش اوغلو سره په ټلیفوني خبرو کې کړي دي. د امریکا د کانګرس غړي وایي له حکومته باید د جګړې په تړاو د پریکړې صلاحیت واخیستل شي. د امریکا د کانګرس غړو په یوه خبري غونډه کې ویلي کانګرس په 2001 کال کې د AUMF مصوبې له مخې په افغانستان او عراق کې د جګړو صلاحیت حکومت ته ورکړی و او په دې توګه کې د کانګرس صلاحیتونه محدود شوي دي. د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح ویلي چې له دې وروسته د سهار 9:30 بجو د ناستې مشري نه کوي. صالح زیاته کړې چې له دې وروسته د 9:30 بجو د ناستې مشري نه کوي ځکه د ده په باور اوس دغه بهیر خپل ځای پیدا کړی او ښه روان دی. او په میانمار کې د پوځي کودتا پر ضد لاریونونه لا هم روان دي. د وروستیو راپورونو له مخې تېره ورځ په دغه هېواد کې د پوځ له لوري په تازه تاوتریخوالي کې 11 لاریون کوونکي وژل شوي دي.